السلام علیکم دوستانو، که چېرته کې تاسو هم د لایسنس جوړولو والا یې، تاسو د موټر لایسنس جوړوئ، تاسو د تماچې لایسنس جوړوئ، په دې کې چې تاسو د هر شي لایسنس جوړوئ نو تاسو له فزیکلي یو افیس ته تلو ضرورت نشته. تاسو سره که چېرته کې خپل موبایل وي نو تاسو د هغې په ذریعه باندې لایسنس دپاره اپلائی کولی شئ. نو تاسو ته پته ده چې د کیپي ګورنمنټ چې دی هغو یو ایپس لانچ کړی دی دستک په نوم باندې، تاسو هغې ته هر شي ته اپلائی کولی شئ. نو دغه ایپس تاسو سره شیر کوم او تاسو ته طریقه ښیم چې تاسو څنګه د موټر سایکل لایسنس دپاره یا د ګاډي د لایسنس دپاره څنګه اپلائی کولی شئ، په دې دپاره پیسې تاسو څنګه جمع کولی شئ آنلاین. نو راځئ ټولو نه مخکې به تاسو موبایل راواخلئ، صحیح ده، او په موبایل کې به تاسو چېرته لاړ شئ، پلی سټور ته لاړ شئ. په پلی سټور کې به تاسو دستک ایپ چې دی هغه به تاسو څنګه سرچ وکړئ. نو زه دستک ایپ چې دی هغه ما سرچ کوم، نو موږ سره دستک ایپ چې دی هغه به تاسو سره ډاونلوډ شي. چې کله تاسو سره دستک ایپ چې ډاونلوډ شو نو بیا تاسو دستک ایپ چې دی هغه موږ سره د دستک ایپ چې دی هغه اوپن کېږي. تاسو ته زه فردر په دې کې ښیم چې په دې کې فردر تاسو خپل رجسټریشن چې دی هغه څنګه کولی شئ. نو ټولو نه مخکې موږ خپل رجسټریشن کوو. په دې کې تاسو نیم لیکلی شئ، نیم ستاسو چې هر څه فار ایگزامپل زما نوم نواب علي دی، زه خپل نواب علي لیکم. شناختي کارډ نمبر لیکلی، د شناختي کارډ چې دی د هغې اپډیټ اف ایشوز په دې کې تاسو لیکئ، او د شناختي کارډ چې دی د هغې به ډیټ اف ایکسپایري لیکئ. دې سره سره چې دی تاسو خپل د والده محترمه چې دی د هغې نوم لیکئ چې هر څه وي، فادر نیم او د فادر نیمز چې دی د هغې نه بعد خپل ډیټ اف برت او بیا جنډر به تاسو سلیکټ کړئ. د جنډر نه علاوه چې دی تاسو سره به دلته کې یو کوېسچن دی چې بصارت سے محروم وي، دا به تاسو نو کوئ. که ستاسو سترګو څه مسلې وي بیا تاسو یس کولی شئ. نوره څه ډسیبلیټي چې دا هغه شته که نشته. بیا په دې پسې دی چې پروفیشن، ستا کوم پروفیشن اکوپیشن ستا څه دی نو هغه به تاسو لیکئ. بیا د تعلیم حوالې سره دې کې خبرې دي چې که تاسو تعلیم کړی نو تاسو تعلیم پکې دا اچولی شئ، که نه یې کړی نو بیا ضرورت نشته. نو په دې کې تاسو خپل ایجوکیشن چې دی هغه سرچ کولی شئ، او مادري لینګویج چې دی هغه پکې ته سرچ کولی شئ. او بیا پکې تاسو خپل د بلډ ګروپ او د دې نه بعد اسلام تاسو خپل مذهب دا به تاسو سیو کړئ. تاسو سره به بل پیج راشي، خپل به تاسو مکمل پته چې دی هغه به ورکړئ. لکه زمونږ د ویلیج اینڈ پوسټ آفیس بشام اینډ ډسټرکټ شامله ده. بیا به تاسو خیبر پښتونخوا سلیکټ کړئ، د خیبر پښتونخوا سره به تاسو خپل ضلع سلیکټ کړئ. بیا به تحصیل سلیکټ کړئ، د تحصیل سره چې دی بیا به تاسو پولیس سټیشن چې دی پولیس سټیشن هغه به تاسو سلیکټ کړئ، او دې سره بیا تاسو بیا دوباره خپل پرمننټ ایډرس چې دی هغه به تاسو سلیکټ کړئ. نو دې سره به تاسو کانټیکټ بس تاسو راشي. نو کانټیکټ کې تاسو ایمیل که ستاسو وي تاسو ورکولی شئ، که نه وي بیا تاسو خپل د موبایل چې دی د هغې نمبر چې دی هغه ورکړئ، او وټساپ نمبر چې دی هغه ورکړئ. چې تاسو کله خپل وټساپ نمبر ورکړئ نو ستاسو پروفایل چې دی هغه به څه شي جوړ شي. تاسو به شناختي کارډ چې دی هغه به راوړئ. په شناختي کارډ چې دی د هغې د فرنټ نه به تاسو پیکچر وباسئ، او د هغې د بیک نه چې دی هغه به تاسو څه کړئ پیکچر وباسئ. نو شناختي کارډ که تاسو لرئ تاسو د هغې پیکچر چې دی هغه وباسئ، او بیا به تاسو دا ټول سبمیټ کړئ. نو چې تاسو دا کله سبمیټ کړو ستاسو پروفایل چې دی هغه سکسیسفولي چې دی هغه جوړ شي، نو بیا به تاسو خپل د ډرایوینګ لایسنس دپاره څه کړئ اپلائی کوئ. نو ډرایوینګ لایسنس کې چې دی تاسو چې کله اپلائی کوئ نو دغه شیزونه چې دی هغه ستاسو کوم ډیټا چې دی هغه سبمیټ شوې ده، په دې کې به موږ سره چې تاسو خپله سبمیټ کړئ نو تاسو ته به راشي چې ای سهولت مندګي به تاسو ووایئ، د هغې چالان به تاسو ته راشي. نو هغه چالان به تاسو ډاونلوډ کړئ ای سهولت. زه تاسو سره شیر کوم چې دغه چالان څنګه دی. دغه چالان به تاسو چې کله راغی تاسو سره دا به تاسو ډاونلوډ کړئ، او تاسو به ای سهولت شاپ ته لاړ شئ، او هلته به دا پیسې چې دی جمع کړئ. نو دلته کې موږ سره چې کوم پیسې راغلي دي هغه موږ سره دلته کې 140 روپۍ چې دی بیلنس راغلی دی. ای سهولت ورکړئ تاسو 140 روپۍ چې دی هغه به جمع کړئ. تاسو کله ای سهولت وکړئ بیا به تاسو سره دې سره راشي یو بل څیز به راشي چې موږ سره اوچر به تاسو ته راشي. دغه اوچر به تاسو ډاونلوډ کړئ، او دغه اوچر چې کله تاسو ډاونلوډ کړو نو بیا به تاسو ته وایي چې تاسو ایزي پیسه نه څه پیسې چې دی هغه د دې کم پیسې چې دی
ایډمیشن فیس چې هغه تاسو څه کوئ جمع به کوئ. نو دا ټوټل ما پسې دومره وچر چې رالېږلی دی هغه 1150 روپۍ. دا تاسو خپل پیسه نه چې دی دا به جمع کړئ. تاسو ته به ډایرکټ چې دی ستاسو لرنر چیټ چې دی په دستک ایپ کې چې دی لږ ساعت بعد چې دی هغه څه شي هغه به راشي او تاسو د لرنر چیټ په ذریعه باندې ګاډی چې دی یو میاشت دوه میاشتې چلولی شئ. بیا به تاسو خپل کوم افیس چې دی زه به ګارنټۍ وکړم تاسو ته به ووایي چې ستاسو د ټرای نمبر دی ټرای له به لاړ شئ او که ټرای له نه ځئ تاسو بیا ستاسو لرنر چیټ الرېډي تاسو سره موجود وي او تاسو به لایسنس لپاره اپلائی چې دی هغه څه شوله کمپلیټ شوله.